ټال ځان ته ځي راځي لکه چې اوس ته نه څوک لاړل د کلي خان زمونږ په کوڅه سپی نه وي تېر کړی ټال ځان ته ځي راځي لکه چې اوس ته نه څوک لاړل د کلي خان زمونږ په کوڅه سپی نه وي تېر کړی چې زیړ مازدیګری وینم څه چل را باندې کېږي خپل وخت کې خو به ما چېرته زیړی نه وي تېر کړی کمزوری مې د اغیارو سره شماري د بابا راوړي رور ته به حیران شي په دې اوسپنه یې ډېر خلک خانان کړل د دهقان د لاسو لور ته به حیران شي روټۍ اوښکو کې پسته کړي بچی موړ کړي کوم هنر زده دی مور ته به حیران شي شیخه چې پروت وي سر یې لګي په اټک کې خپې تورخم کې پښتون دی په شپږ فوټه جنازه کې به رانشي ښکاره مخ به راځي اوس مجبوري ده زمونږ چم ته څادر یې مخ نه اور اخلي پرده کې به رانشي قاتل ټایپسټ ته به ډالۍ کړم د لومبی کلام وایي چې نه مقام او نه منزل راځي نو بیا به څه کوو چې نه مقام او نه منزل راځي نو بیا به څه کوو که د سالار په نیت کې ول راځي نو بیا به څه کوو تاسو انصاف غواړئ وشو نو ارمان به کوئ تاسو انصاف غواړئ که وشو نو ارمان به کوئ د قانون ګوته که په مل راځي نو بیا به څه کوو یو کس پکار دی چې پیریان په اجازه کې ساتي یو کس پکار دی چې پیریان په اجازه کې ساتي وړاندې که لاره کې ځنګل راځي نو بیا به څه کوو که په جنډو راځي خو ټوله پښتونخوا بسره کم باچاخاني که په عمل راځي نو بیا به څه کوو په ترنم یوازې نه کېږي نازیږه پې ما ته که هم د رباب چل راځي نو بیا به څه کوو چې د پښتون د سوکالۍ په ختمېدو خوشحالي جنت که لار کې د کابل راځي نو بیا به څه کوو چې د پښتون د سوکالۍ په ختمېدو خوشحالي جنت که لار کې د کابل راځي نو بیا به څه کوو د شپې خو خیر دی مناسب ده که څوکۍ ته کینم اوس که د ورځې کور ته غل راځي نو بیا به څه کوو د شپې خو خیر دی مناسب ده که څوکۍ ته کینم اوس که د ورځې کور ته غل راځي نو بیا به څه کوو مینه ده ټول پکې د خدای سره د عشق کیسه ده مونځ کې که ذهن ته غزل راځي نو بیا به څه مینه د ټوله پکې خدای سره د عشق کیسه ده مونځ کې که ذهن ته غزل راځي نو بیا به څه کوو په فیډر لوی شوي که سبا آی ډي کارت جوړوي په فیډر لوی شوي که سبا آی ډي کارت جوړوي د پلیر په ځای نوم د بوتل راځي نو بیا به څه په فیډر لوی شوي که سبا آی ډي کارت جوړوي د پلار په ځای نوم د بوتل راځي نو بیا به څه کوو امن خو غواړي ګیلمن هم یو چې امن نشته دا که د مینې په بدل راځي نو بیا به څه کوو او چې تاتې غواړم پلار دې وایي لا ماشوم د منظر په ما که ستا د پلار چپل راځي نو بیا به څه کوو ډېره مننه جي ډېره مهرباني جي ډېره مننه جي نو څه ووایم وسیله ده سرجي ولا رانه کې کنه او سرجي ولا رونه رسیدو کم مخې له سرجي مخدر ها تصویر ته مې د غم سازونه ولګوئ جاړئ تصویر ته مې د غم سازونه ولګوئ جاړئ د یو بل په اوږو سرونه ولګوئ جاړئ پاسئ ما بیداری کفر اعظم د پښتنو ته پاسئ ما بیداری کفر اعظم د پښتنو ته بیا ما نه پس زما شعرونه ولګوئ جاړئ او 3 ډزه مې اوچت په تندي وخوړل شهید شوم اوچت په تندي 3 خالونه ولګوئ جاړئ ساړه زموږ د کور د دیوالونو سره کینئ که جاړئ په دیوال لاسونه ولګوئ جاړئ څو ورځې پس بازار کې چې یو چوک زما په نوم شي کال پس هلته یو څوک ګلونه ولګوئ جاړئ فیسبوک کې چې زما ویډیو کله کله راشي د لاندې یو څو سره سره زړونه ولګوئ جاړئ ګنټې نیمې ته راشئ احتجاج په سړک وکړئ د ښار په څو رکشو اورونه ولګوئ جاړئ زما د جنازې د راوتو اعلان چې واورئ هر کس په خپل خپل لاس چکونه ولګوئ جاړئ منم چې انسانان یئ که خفه شوئ نو یو کار دی ماښام د دیوانن فلمونه ولګوئ جاړئ او دس کې اوسئ بلې جنازې ته ډېر ثواب دی وقفه د اوس د ملک خبرونه ولګوئ جاړئ او منظر ته په غزل کې وا ډېر کوئ چې بیا بیا باقي ګوره په خوله مهرونه ولګوئ جاړئ ډېره مننه چې ډېره مننه چې وایي غم زیات دی د کاغذ یوه صفحه کې به رانشي غم زیات دی د کاغذ یوه صفحه کې به رانشي د ټول عمر داستان دی
لفافه کې برانه شي چې پروت وي سر یې لګي په اټک کې خپې تورخم کې پښتون دی په شپږ فټه جنازه کې برانه شي چې پروت وي سر یې لګي په اټک کې خپې تورخم کې پښتون دی په شپږ فټه جنازه کې برانه شي ښکاره مخ به راځي اوس مجبوري ده زمونږ چم ته څادر مخ نه اور اخلي پرده کې برانه شي او بس دغه عمره وا چې محبت مې پکې ځای کو څلور ټکي نفرت ته خو سینه کې برانه شي ور واړه او د شلیونیه ځان دې مړ کو یقین مې نشي دومره نیمه شپه کې برانه شي هستی خو د الله د کائنات نه هم سیوا ده کعبه ډېره وړه ده په کعبه کې برانه شي دا ټولې کارخانې دې په شریکه څادر جوړ کي د مور سر مې عظیم د لوپټه کې برانه شي دا ټولې کارخانې دې په شریکه څادر جوړ کي د مور سر مې عظیم دی لوپټه کې برانه شي زما خوړل به نورې خولې او نور غاښونه غواړي دا غر خوړل دي ستاسو په معده کې برانه شي او شهید اسمان ته یوسی فرښتو که هلته ځای شو د 2 ګزه لحد په احاطه کې برانه شي یا خدایا د منظر مینې ته دویمه دنیا ورکه چې وزن ته یې ګورم د یوه کې برانه شي ډېره مننه وایي شوم ساقي او جام نسکور ته به حیران شي شوم ساقي او دا به د حبیب الله ته ډالۍ کوم حبیب الله را سره ناست دا کلام بغه ته ډالۍ کوم وایي شوم ساقي او جام نسکور ته به حیران شي بې ترتیبه ټنګ ټکور ته به حیران شي د غوږونو د پردو نه پورې لاړو د سکوت د ژبې شور ته به حیران شي بصارت سرسري جایزې اخلي بصیرت باندې شمکور ته به حیران شي کمزورۍ مې د اغیارو سره شماري د بابا راوړي رور ته به حیران شي په دې اوسپنه یې ډېر خلک خانان کړل د دهقان د لاسو لور ته به حیران شي روټۍ اوښکو کې پسته کړي بچې موړ کړي کوم هنر زده د مور ته به حیران شي شیخ اور د جهنم به در نهیر کی د لیلا د شونډو اور ته به حیران شي او شیخ اور د جهنم به در نهیر کړي د لیلا د شونډو اور ته به حیران شي مړي نه راځي واپس که چرته راغلل عجب خان خپلې خور ته به حیران شي مړي نه راځي واپس که چرته راغلل عجب خان خپلې خور ته به حیران شي مولا صبر صبر مکه وکه راغلی زما زغم او خالي شکور ته به حیران شي چې منظر په کومه ځي ورپسې ګرځي د دې خلکو د زړه زور ته به حیران شي سلیمان نانه یې روډه د خو اذانونه هم دي یو سره ته اخري کلام بس سلیمان قتال ته به ډالۍ کوم اخري کلام وایي تنها چې په کنډه وې ماښامې نه وي تېر کړی ذاکر پتنګ صاحب وایي تنها چې په کنډه وې ماښامې نه وي تېر کړی جانان د هغو نه ده چې چا سوی نه وي تېر کړی خوشبو ده او چې څومره وخت تېرېږي نو زیاتېږي په دې خو به رقیب چېرته لالی نه وي تېر کړی خوشبو ده او چې څومره وخت تېرېږي نو زیاتېږي په دې خو به رقیب چېرته لالی نه وي تېر کړی د خار د ګلاب سوي سوي رنګ درته زړه تور کو ګرم نه یې تا په کلي کې سپرلی نه وي تېر کړی او په ګل خو مې خوله ایښې وه وږمې خو مې اخیستي په دې کې مې پټ چېرته ازغی نه وي تېر کړی ټال ځان ته ځي راځي لکه چې اوس ته نه څوک لاړل د کلي خان زمونږ په کوڅه سپی نه وي تېر کړی ټال ځان ته ځي راځي لکه چې اوس تر نه څوک لاړل د کلي خان زمونږ په کوڅه سپی نه وي تېر کړی چې زیړ مازدیګری وینم څه چل را باندې کېږي خپل وخت کې خو به ما چېرته زیړی نه وي تېر کړی چې زیړ مازدیګری وینم څه چل را باندې کېږي خپل وخت کې خو به ما چېرته زیړی نه وي تېر کړی او دا کس خو مسلمانو له حد ولې قبول نه کړو چاکټ د ده ډولۍ نه ستا ډومبی نه وي تېر کړی دا کس خو مسلمانو له حد ولې قبول نه کړو چاکټ د ده ډولۍ نه ستا ډومبی نه وي تېر کړی ګردې زما صفا دي خو د سرو زرو وطن دی اوبو کې د غلطۍ نه مې غمی نه وي تېر کړی ګردې زما صفا دي خو د سرو زرو وطن دی اوبو کې د غلطۍ نه مې غمی نه وي تېر کړی دروغ به نه وي دا خلک پیسو ته نه ټینګېږي په کلي چا د بل کلي سړی نه وي تېر کړی او اکثر به یې ساتلې بلاګانې دا یې شوکو منظر یې چېرته وګوره ژوندی نه وي تېر کړی ډېره